أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. سورة الفاتحة د دې سورت باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمایي چې ماته داسې یو سورت راکړی شوی دی چې د دې نه مخکې په تورات او په انجیل کې او یا په قرآن کریم کې د دې په شان کې بل سورت چې دی نو هغه نه دی ورکړی شوی. او دا مسله د علما کرامو په منځ کې اختلافي ده چې آیا د قرآن کریم د بعضې حصو فضیلت په بعضې حصو باندې شته که نه. نو بعضې علما کرام فرمایي چې یاره دا د الله تعالی کلام دی او د الله تعالی خبرې دي او د الله تعالی ټولې خبرې یو شانتي دي، نو په دې کې بیا د فضیلت څه خبره نشته. لکه څنګه چې سورة الفاتحه دا د الله تعالی خبرې دي، همدغه رنګ ټول قرآن کریم د الله تعالی خبرې دي او یو شان سورتونه دي. خو د علما کرامو یو اکثر شمیر د هغې رایه دا ده چې نه، د قرآن کریم بعضې حصو فضیلت او ثواب دا د بعضې حصو نه زیات دي. لکه هغې کې یو دا سورة الفاتحه ده، د سورة البقره آخري آیاتونه دي، د قرنګي آیت الکرسی ده، سورة الملک ده، سوره واقعه ده، سورة اخلاص، سورة الکافرون او آخري دو سورتونه چې معوذتین ورته ویل کېږي. داسې نور هم د قرآن کریم د بعضې حصو سورة یاسین، سورة الرحمن چې د دې ثواب د نور قرآن کریم په نسبت باندې زیات دی. الحمد د دې الحمد حمد دا دوه ټکي دي، یو حمد دی ثنا او بل شکر دی. د دې حمد د ثنا او د شکر کې فرق دا دی چې شکر د هغه چا په بدله کې د هغه چا ادا کیږي چې هغه په چا باندې یو انعام وکړي. لکه څوک چا سره ښه وکړي نو د هغې شکریه ادا کول پکار دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمای من لم یشکر الناس لم یشکر الله، چې څوک د خلکو شکر نه ادا کوي کنه نو هغه د الله تعالی شکر نشي ادا کولی. نو چې څوک چا سره ښه وکړي د هغې به شکر ادا کولی کېږي، دې ته شکر ویلی کېږي. یو ثنا او ستاینه ده چې او دا د دې دپاره بیا دا ضروري نه ده چې الله تعالی په نعمت کړی دی او که نه دی کړی، نو د الله تعالی به موږ او تاسو شکریه هم ادا کوو. څه به کوو؟ د الله تعالی به موږ شکر هم ادا کوو، ځکه الله تعالی په موږ او تاسو باندې ډېر زیات لوی انعامات کړي دي. دا بدن یې راله راکړی دی، ژوند یې راله راکړی دی، د دنیا ډېر نعمتونه یې راکړي دي. الله تعالی په قرآن کې فرمایي وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، که چېرته تاسو د الله تعالی د نعمتونه شمارل وغواړئ نو تاسو دا نشئ شمارلی. نو د دې د وجې نه الله تعالی په موږ او تاسو باندې ډېر لوی نعمتونه کړي دي او ډېر لوی انعامات په موږ او تاسو باندې کړي دي. نو موږ او تاسو به د الله تعالی شکر ادا کوو. د هغه شکر دپاره بیا د شکر د په دریو څیزونو سره ادا کېږي. په ژبه باندې شکر لکه الحمدلله ویل او د الله تعالی د ستاینې کلمات ویل، دغه رنګې په بدن سره د هغې شکر ادا کول، او د زړه نه چې دی نو دا اعتقادي طور باندې شکر ادا کول. دا په دریو طریقو سره دا شکر چې دی نو دا ادا کېږي. الله تعالی ذات چې دی نو دا د ټولو د کمال صفتونو مجموعه ده. الله تعالی ذات دا د کمال د صفتونو مجموعه ده. د آیت کې چې الله تعالی فرمایي الحمدلله رب العالمین، ټول ثنا صفت دا خاص الله لره ثابت دی چې هغه رب العالمین دی. دلته کې که تاسو دې ټکو کې لږ سوچ وکئ که نه، نو مونږ معنی څنګه کوو د الحمد؟ ټول ثنا صفتونه صح
یا ټول د کمال صفاتونه موږ سوایو. نو دا ټول ټکي چې دی نو دا د ال معنی ده. د الف لام دا د عربی ګرامر قواعدونه داسې ده. دا ټول معنی چې موږ وکړو دا موږ د کوم څه معنی وکړه؟ ال د دې الف لام ال د دې موږ دا ټول معنی کوو. او الحمد ټول د کمال صفاتونه. نو یو بد صفاتونه دي یو د کمال صفاتونه دي. نو زموږ انسانانو کې کله ښه صفاتونه او بد صفاتونه دواړه جمع کېدي شي. د فرشتو کې ښه صفات دي خو هغه د الله تعالی سره مقابل نه دي. الله تعالی سره شریک په دې صفاتو کې نه دي. او دغه رنګ پیریان او جناتو کې اکثریت چې دي نو دا د بدو صفاتو حامل خلق دي، هغه مخلوق دي. نو الحمد ټول ثنا صفاتونه لله خاص الله لره دي. دلته کې موږ دا خاص معنی چې وکړه دا موږ د کمزې وکړه دا د لام زرلې ده. دا د سری اصل کې الحمد لله صح الحمد لله. خو بیا د عربی د ژبې د ګرامر قواعد دا دي چې کله د دې لفظ الله نه مخکې یو بل ټکی دې سره وتړلی شي نو د الف څه کېږي دا ختمیږي. نو هغه الف ختم شو لله جوړ شو. نو دغه لام زرلې چې دی د دې معنی سره خاص. نو موږ څه وایو ټول د کمال صفتونه لله چا لره دي؟ خاص الله لره دي. لفظ الله دا الله دا د موږ مخکې دا خبره کړې ده چې دا د الله تعالی ذاتی نوم دی دا بل چاته نه ښودل کېږي. په د انګلیش کې چې ګاډ ویل کېږي یا د غرنګي په هندي والا خلک بګوان یا داسې فارسی والا خلک خدای دا چې دی نو دا د الله تعالی د دې لفظ معنا نه ده. دا د ګاډ چې دی نو دا د الله معنا نه ده ځکه د الله تعالی د لفظ کې دومره لوی معنا پرته ده چې داغه په هیڅ یو ژبه کې داغه مفهوم ادا کېدل نشي. نو ګاډ دا د الله تعالی لفظ مترادف خو کېدې شي. ګاډ الله تعالی ته ویلې شي صح د سینه د چې بالکل ګاډ الله تعالی ته نشي ویلې. ګاډ الله تعالی ته ویلې شي بګوان الله تعالی ته ویلې شي. خدای مونږ عام طور باندې په خپل ژبه کې استعمالو فارسی ټکي ده دا الله تعالی ته ویلې شي. خدا د الله تعالی د لفظ الله معنی نه دي دا جدا د الله تعالی نومونه دي په جدا ژبه کې. خو مونږ تاسو به څه کوشش کوو مونږ تاسو چې د الله تعالی تذکره کوو نو لفظ الله یا لفظ الرحمن به وایو. په دې کې ثواب ډیر زیات دی. که سړی ګاډ لفظ استعمال کی بګوان یا داسې بل څه اصطلاح چې کوم د الله تعالی د لپاره دا هغه استعمال کړي کېدې شي ثواب به ورته ملاوي شي خو لږ به ملاوي. چې د الله لفظ الله تذکره او د الله تعالی تذکره په لفظ الله سره کېږي د دې ثواب به ډیر زیات دی. رب العالمین رب د دې رب درې معنی دي. یو د رب معنی ده پرورش کوونکې او تربیت کوونکې. دا موږ تاسو الله تعالی پیدا کړیو کنه او بیا موږ تاسو راغټایي د پیدایش نواله د مرګ پورې زموږ تاسو د دې ژوندۍ چې دا څومره وخت تیریږي نو دا موږ څوک کوي دا الله تعالی کوي. دویم نمبر د دې رب معنی ده پرستش کوونکې او دا هغه چا چې دغه عبادت وکړي شي او آقا او مالک. او دریم نمبر د دې رب معنی ده حاکم او فرمان روا. نو په دې ځای کې د دې رب چې د څومره معنی دي چې خالق او مالک آقا او د قرنګ فرمان روا دا ټول معنی په یو ځای باندې مراد دي. خدای الله تعالی د ذات لپاره یعنی الله تعالی زموږ استاد خالق مالک او رازق هم دی. زموږ تاسو چا پیدا کړی دا الله تعالی پیدا کړی. خالق او مالک هم څوک دی الله تعالی دی. اختیار زموږ د چا سره دی دا هم د الله تعالی سره دی. زموږ تربیت څوک کوي دا هم الله تعالی کوي. د دې ټولو کارونو تدبیر څوک کوي دا هم الله تعالی کوي. او په دې ځمکه باندې به نظام د چا پکاري دا به هم د الله تعالی پکاري. نو دا درې وانه معنی چې کله انسان اومني نو یو رب الله تعالی انسان اومني. دا چې موږ وایو په هر منځ کې وایو چې الحمدلله رب العالمین. که چرته موږ په دې ټولو معنی کې یو معنی کې کمې کوو نو بیا زموږ د دعوت ټیک نه ده. بیا موږ دروغ وایو. یو مونږ کول دي یو موزه ویل دي. نو چې کله انسان په معنی باندې ځان پوهش کی نو بیا ال موز چې نو بیا موز شي. د دې د وجنه د دې رب د دې په معنی باندې ځان پوهه کول پکار دي. او دا څومره معنی چې موږ ویلې دا ټول په یو ځل باندې مراد دي. العالمین عالم چې نو دا د الله تعالی نه علاوه چې نور څومره مخلوقات دي هغه ته ویل کیږي عالم ویل کیږي. خدا عالم د انسانانو خپل دا یو عالم دی. پیریان بل عالم دی. فرشتي بل عالم دی. غواګانی بل عالم دی. د غرنګي ګډي بيزي چيلي وغيرها فرشتي جنات شیطانان وغيرها دا هر څه خپل خپل جدا جدا یو حصہ د عالم ده.
او بیا پدې کې مفتی شفیع رحمه الله تی کوم تحقیق کړی دی هغه بیا تقریبا اتل زره تر رسول دي چې په دې دنیا کې څومره مخلوقات دي اتل زره مخلوقات دي او دا اصل کې د نصرانیانو د هغه عقیدو چې دنه پاغي باندې ردم دی ښا چې هغه ویلا چې د الله تعالی خو ډیر زیات صفاتونه او صفت رحمانیت خاص کر هغه بدر غستو وی الله تعالی باندې د دې انسانانو باندې رحم کول سدي واجب دي او دا قرنګ داغو د عقیده دا چې الله تعالی باندې انصاف کول او د خلکو سره بدله ورکول چې دینو دا سدي دا هم په الله تعالی واجب دي هغه ویره جی عیسی علیه السلام څه شو د الله تعالی د ټولو انسانانو لپاره کفاره کو وس بدی نور انسانانو ته الله تعالی سنوي او خپل خوګ بنده حضرت عیسی علیه السلام داغو د عقیده او د نظریه مطابق چې الله تعالی هغه وایي چې هغه شهید شوی دی وی هغه الله تعالی د دې ټولو انسانانو لپاره کفاره کړو وس بر ټول خلک سي دا ټول جنت ته ځي نو دا دغه غلطی نظریه باندې چې دنو په دې آیت کې رد هم دی ښا چې الله تعالی رب العالمین دی د الله تعالی نه سیوا نور ټول سدي عالم دی او نور ټول هر څه سدي دا مخلوق دی الحمد ټول صفاتنا لله خاص الله لرضی رب العالمین چې رب د مخلوقات دی الرحمن رحمان دی ډیر زیات مهربان دی یا عام مهربان دی الرحیم خاص مهربان دی الرحمن عام مهربان دی مخکې د بسم الله کې موږ د دې دوه ټکو وضاحت کړی دی مالک یوم الدین مالک د ورځې د جزا دی یعنی یو د کې دوه قرات راغلي ښا یو مالک یوم الدین راغله د تاسو به د مصرانو تلاوت کې چې کله تاسو اورئ نو هغه بسوي مالک یوم الدین نو مالک بادشاہ د ورځې د جزا دی او مالک هم مالک یعنی بادشاہ د ورځې د جزا دی مالک اصل کې تصرف کوونکی توای او الدین دا چې دینو دا جزا ته ملي کیږي حساب کتاب ته ملي کیږي او بدلی ته ملي کیږي دا درې واړه معنی شي دي داري قیامت ورځ ته یوم الدین ولی ویل کیږي د قیامت پر ورځ باندې به هر چاته د غیده اعمال بدله ملاویږي ښا او دا د عربی مشهوره معقوله د کما تدینو تدانو چې سکه نو هغه در سره کیږي زمګه پختاره وای سکه هغه ریبه سکري هغه ریبه او تاسو اردو علوای جیسا کروगे ویسا جیسا کروगे ویسا جیسا بروगे ویسا کروगे دا څه الفاظ وای نو قیامت ورځ دا هغه مالک هم خاص څوک دی د الله تعالی دی کله چې قیامت پر ورځ باندې قائم شي کنه الله تعالی ډېر زیات غصه په جلال کې دی او الله تعالی به فرمای لمن الملك اليوم نن ورځ بادشاہ څوک دی نو هیڅ څوک به جواب نشي ورکولای خاص دا خاص الله تعالی دی نو بیا به الله تعالی په خپل ارشاد فرمای لله الواحد قهار خاص هغه الله دی چې هغه غصه ناک دی قهار غصه کوونکی دی نو د قیامت په ورځ باندې په دې دنیا کې خډيرو خلکو ته الله تعالی د تصرف اجازه ورکړي دی کنه موږ تاسو ته امر کړی دی موږ خپل په مال کې تصرف کوو اختیار ساتو د قیامت په ورځ باندې به صرف اختیار بیا د چا شي دا بیا د الله تعالی شي د انسانانو اختیار به بیا نه استعماليږي الا دا چې څه خلکو ته الله تعالی سره اجازه ورکړي او هغه شفاعت وغیرہ کوي نو هغه به کولای شي مالک یوم الدین مالک د ورځې د جزا دی دلته کې اصل کې مونږ ویلو چې سورۃ الفاتحه مقدمه القرآن هم ده او ورسره دعا هم ده نو اول کې د الله تعالی صفاتونه پنځه بیان کړي شوخه الحمد لله یو لله لفظ الله رب العالمین دا یو صفت شو الرحمن دویم الرحیم دریم او د قرنګي مالک یوم الدین د څلور صفاتونه چې دینو د قرآن کریم کې د الله تعالی بیان شو اوس د دینه بعد ایاک نعبد خاص ته عبادت کوو ایاک نستعين او خاص ته مدد غواړو اصل کې دا جمله چې دنو دا په عربی ګرامر کې دا نعبدک و نستعينک ده چې څوې کنه چې زه عبادت کوم استا نو تبسوي مونږ استا عبادت کوو نو نعبدک خلق وای او دا قرنګ مونږ ته مدد غواړو نو د دې لپاره ساده جمله سه استعماليږي نستعينک خدغه کاف اخیرنا چې کله اول تراشي نو بیا د کاف نه ایاک جوړ شي ان شاء الله تعالی که چرته ژوند دونو د عربی ګرامر باندې بیا چرته وایو نو د دینه ایاک جوړ شو نو چې کله دا ضمیر او دا کاف چې کم شاته وو د نعبدون بعدو دا اول لاړ او د قرنګ نه نستعين نه بعد دا کاف څه شو دا اول تراغه نو د دې فائدہ څه وکړه کله چې یو سیز روسته پکاري او هغه مخ کې راوړی شي نو دا د خاصوالی او د تخصیص فائدہ ورکړي نو دا مونږ چې کله وایو کنه چې ایاک نعبد خاص ته عبادت کوو نو دا مونږ ولي وایو ځکه چې دا کاف روسته وو خو دا اول ذکر کړی شوی د دې اولوالی د وجنه د دې معنی کې سره والو تخصیص راغی دا خاصواله پکې راغی ایاک خاص ته نعبد مونږ عبادت کوو
امام ابن تیمیه رحمه الله په دې ځای کې فرمایي چې کله انسان د دې ایاک نعبد و ایاک نستعين د دې په معنی باندې ځان پوهه کې او د عقیده ولري نو د دې سره د انسان نه دوه سيزونه چې دینو داسې کیږي ختميږي. کله چې انسان په خاص د زړه په اخلاص باندې دا دوه ټکي وایي کنه چې ایاک نعبد خاص ته عبادت کوم نو د دې انسان نه څه شي ریا ته ختم شي ښا په عبادت کې څه شي ریا ختم شي او دا ریا چې دینو دام شرک اصغر دی ښا او د عبادت د لفظ د دې درې معنی دي یو دا دی چې پرستش دا مونږ چې پوجا پاٹ چې ورته وای پرې پاٹ د عبادت د طریقه نو دا به دویمه بندگی او غلامی او دریم اطاعت اطاعت چې دا خبرې منلو ته ویل کېږي او په ټول دین باندې عمل کول ته څه ویل کېږي د عبادت ویل کېږي. نو موږ تاسو بر الله تعالی په دغه درې وړو قسمونو کې سکو عبادت وکړو پوجا پاٹ به موږ چاته کو دا به الله تکو سجده بچاته کو دعا بچانه غواړو دا به الله تعالی نه غواړو د الله تعالی نه علاوه بل چاته سجده کول بل چاته سر ټیټول بل چاته تندا او دعا کول دا سړي دا شرک دی ښا دا بیا په عبادتو کې د الله تعالی سره شرک دی. د قرنګي بندگی او غلامی دا موږ د چا کو عقیدوي تور باندې ښا دا څنګه چې په دنیا کې اسی موږ وایو چې راځي موږ آزاد یو خو چې بیا آزاد نه نو بیا څه کوي دې ته شرک ویل کېږي ښا یعنی کم نظریات کم سيزونه چې الله تعالی په موږ تاسو باندې حلال کړی دي موږ تاسو باغه حلال کړی که څوک د دې کې زمونږ لپاره کم سيز الله تعالی حلال کړی دی او څوک حرامای نو موږ به دا خبره منو نه به منو کم سيز الله تعالی حرام کړی دی او څوک حلالای نو موږ به دا خبره منو نه به منو دا د حلت او د حرمت او په دې دنیا کې فکری ازادي چې دنو دا هم عبادت ته او دا هم د عبادت معنی ده او دا به موږ تاسو د چا کو دا به موږ تاسو د الله تعالی بل پیروي اطاعت خبره موږ چاته د چا منو حکم چې دا موږ مخکې ویلې ده حکم دا به فیصله به چې د چا حتمی فیصله به د چای دا به د الله تعالی کدی کې څوک پکې بیا دغه کې د بل چا خپل د فیصله اختیار ورکړي لکه د نظام جمهوریت چې کوم مغربي جمهوریت د دیموکراسي چې ورته ویل کېږي هغه کې دا نظام دی چې دا اختیار د چا دی د فیصلو دا عوامو ته حاصل دی ښا جمهور اکثریت ته حاصل دی یو اسلام کې جمهوریت دی ښا اسلامي جمهوریت هغه ته مشاورت ویل کېږي چې کوم کارونه الله تعالی په قران کې فرمایلي دي او په حدیث او په شریعت کې مخکې نه درج دي هغه کې د چا سره مشوره نه کوي ښا لکه موږ دې فرض دې په دې کې موږ د عوامو سره مشوره نه کوو چې رجی دا موږ فرض کو کنه کو ولې دا الله تعالی فرض کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حدیثو کې چې کوم سيزونه ته فرض ویل دي هغه سری هغه فرض دي لکه دا رجم دا چې کوم نکاح چې د چا شوی او هغه سره زنا وکړي نو هغه برجم کیږي وجل کیږي با دا په حدیثو سره متثابت شوی دي نو اوس په دې کې موږ د عوامو نه تاسو نه کوو ښا چې رجی دا سي چل وکړو دا سزا قائم وکړو کنه دا خو مخکې نه شریعت کې شته اوس یو فیصله داسې ده چې په هغه کې د شریعت نصوص نشته لکه ټریفیک قوانین دي د غرنګي بانک قوانین بعضی داسې دي چې هغه شریعت کې نه دي موجود یا داسې نور څه تعلیمي نظام جوړول دي نو په دې کې بیا موږ تاسو مشاورت نه کار اخلو دغه مشاورت چې دنه د اسلام کې مطلوب هم ده د تشورای نظام ویل کېږي او دا عین حق نظام دی کوم چې د الله تعالی ته مطلوب دی خو چې کومه فیصله د قران او د حدیث چې دنه هغه په دې باندې نه ورانیږي لکه د پاکستان آئین کې چې دا کوم قرارداد مقاصد دی کنه چې د قران او د حدیث خلاف قران او د سنت خلاف به فیصله په زمون پاین کې نه درج کیږي هم دغه د اسلامي نظام چې دنه دغه بنیاد دی او حاکمیت علاوه د چا سره دا به الله تعالی سره دا روسته چې بیا د آئین کې د بعضی سيزونه غیر اسلامي راغلي دي نو پکار د چې دې کې موږ کوشش وکړو چې دا لري کو نو خبر هم دې پوری کوله چې اطاعت او فرمان برداری دا به چا کو دا به صرف د الله تعالی کو ښا د الله تعالی نه علاوه کوي انسان بل چاته د اختیار ورکی صدارتی سیستم د اختیار ورکی یا د ملوکیت سیستم د اختیار ورکی یا د بادشاہت سیستم د اختیار ورکی یا بل یو نظام د اختیار ورکی نو دا به بیا صحیح دا بیا شرکی ښا فیصله او حکم چې دی نو دا به د الله تعالی و اياک نستعين او خاصتانه امداد غواړو امداد دا ما فوق الاسباب دی ښا چې انسان باندې سخت راشي او هغه چاته لاس ونیسي نو چاته باواس کو الله د الله تعالی نه علاوه بعضی خلک بوتانو ته आवाज کوي بعضی پیر باباګانو ته आवाज کوي موږ چې کله واړو نو زموږ زین غرونه دي نو الته به چې موږ کله کانه غړاو نو موږ خپل ملګرو او مشرانو نه دي سیورېدلی نو چې کله به موږ کانه غړاو نو موږ ورسره اول نه دا خبره کوله چې پیریانو ماماګانو بچ شو د پیر بابا سره ګټ درغه زمون کې دې شي چې دا نظریه جوړه و دا زمون وخت کې هغه خلکو چې د پیر بابا ګټ دي ته ویلې شي نو جو بزان بچ کې کنه نو بیا به دې مړ شي یا به خوښ شي بیا به په موږ باندې حمله کوي نو دغه شان نظریات
یا د احکام خلک چې گیر شي او یاره جی شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب ته یا بعض خلک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دین هغه غایبانه आवाज کوي یا بل پیر صاحب ته د आवाज کوي نو دا اوازونه چې دین دا سړي دا ناجایز دي ښا ما فوق الاسباب به موږ تاسو د چانه مدد غواړو دا بد الله تعالی نه غواړو ما تحت الاسباب مدد چې دینو دا بل انسان نه غوښتل شي لکه انسان چاته وایي چې رجی مال وبراکا دا پیټه را سره وېسا یا داسې نو دغه امداد چې دینو دا غیر الله نه بیا غوښتل شي ما فوق الاسباب چې دینو هغه امداد به صرف د الله تعالی نه غوښتل کیږي امام ابن تیمیه رحمه الله د دې آیت د دې ټکی باره کې فرمایي چې کله انسان دا عقیده ولري چې خاص تانه به امداد غواړم نو دې سره په انسان کې څه پیدا شي تکبر ختميږي او دې سره په انسان کې عاجزي پیدا کیږي اهدنا الصراط المستقیم وخه من سملاره دا سملاره کم ده نو موږ تاسو ویلو چې موږ تفسیر په کومو طریقو سره کیږي هغه کې یو طریقه ده چې د قران کریم تفسیر به موږ په سبا نه کوو دا په قران کریم سره کوو نو یو خدای دې آیات تفسیر په خپل په روست آیات کې شوی دی او بل ځکه الله تعالی فرمایي د قران باره کې وایي نه هدا صراط مستقیما فاتبعوه ودا قران کریم سره دا زمالاره ده نو سمالاره کمالاره ده هم دا قران کریم د شریعت او د دین لار او د مسلمانانو چې کوم عام قانون دی نو دا سره دا سمالاره ده او دلته کې بیا مفتی شفیع رحمه الله لیکلی دي چې د هدایت لپاره چې د نو سره دا ضروری ده دو سيزونه د هدایت لپاره ضروری دي یو کتاب الله او یو رجال الله صرف کتاب الله چې شي نو بیا هم ته انسانان هدایت نشي حاصلولای که صرف قران کریم دنیا ته راغله او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورسره به تور یو شارح او مفسر نو راغله نو بیا هم ډیر خلک گمراه شي وسم چې کم خلک د منکرین حدیث دي او ځان ته اهل القرآن وای نو هغه په قران کریم کې هغه غړي وړي وای شي صحه نه دی معلوم دا سر سید احمد خان په نوم باندې د اردو ډیر خدمت کړی دی زموږ په تاریخ او زموږ په مطالعه پاکستان کې دا غي ډیر لوی تذکره کیږي هغه منکر حدیث او د اصل کې د معجزات منکرو هغه کتاب تفسیر لیکل دی تفسیر احمدی پنځل سپاره خود دې د پاره لیکل دي چې په واقع معراج باندې صرف اعتراضات وکړي نو هغه ټول کوشش صرف دغه یو د دې لپاره کړی دی چې د معراج واقع باندې غرض وکړي او د معراج واقع چې دنو دا غلطه ثابته کړي او بیا د موسی علیه السلام چې کوم معجزې دي الله تعالی ورته وایي ته په دې کونټي باندې راکړنی و هغه وایي نه چې د دې معنی دا سینه ده ورته ویلي فضرب بعصاك الحجر مطلب دا دی چې طرف خپل کونټي والو لګووزه نو بیا د هغه خلکو چې د کوم خلکو د قران او نبی کریم صلی الله علیه وسلم جدا کړی دي قران او حدیث جدا کړی دي نو هغه خلک بیا گمراه کیږي نو د قران کریم او د هدایت لپاره څه ضروری دي یو کتاب الله د الله تعالی کتاب او کلام دا به ضروری دویم نمبر دی سره رجال الله هم دا ضروری دی او د انسان د خپل د اصلاح لپاره د نیکانو خلکو د دې صحبت چې د نو دا ډیر زیات ضروری دی یو صحابي فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو و د الله رسول ستا په محفل کې چې یو شان حالات یو چې بیا بهر وزو د محفل نه حالات بدل شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو هريره رضی الله تعالی عنہ یا ابو هريره کچرته داسې حالات جوړ شي چې کم زما په محفل کې مستاسو هغه حالات یو بهر د قشانتي حالات نو بیا به فرشتي تاسو سره په تاسو په کټ کې او تاسو په بستر کې او تاسو په لارو کې تاسو سره بیا سلامونه کوي نو دا صحابه کرام هم د حالت وغه کله نه کله به ویری دي چې منافقان خوش شوی خو نه یو کنه رابل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په محفل کې به یو شات هغه کیفیتو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د محفل نه بوته نو بیا کیفیت بدلیږي دا غره چې انسان کله نه نیکانو خلکو سره ناس نو ډیر زیات خم مسلمانی کنه خو چې کله بیا د دنیا طرف ته لاړ شي او د عام دنیا ته وروزي نو بیا هغه نظریات او فکر کې فرق راځي نو د دې د وجنه د نیکانو خلکو صحبت شیدنه نو دا سره دا انتهایی ضروری دی ښا د دې لپاره ګورئ چې تاسو ته پته ولګي دی دا سړی نیک دی هغه لپاره دا شرط نه دی چې خامخا مولا به پټکې به والے پیر صاحب به یو غټي ګيري او غټي جوړې به چولي دا د نیکۍ نه خینه دی ښا چې کم سړی نیکی دا هغه په خپل پته لګي چې یو سړی دی هغه 15 وخت مونږ کوي دا نیک سړی دی یو سړی دی هغه غلا نه کوي د غرنګي هغه د غیر شرعي کارونه نه کوي دا انسانان سړي دغه نیک دي چې کوم انسان سره تکینه او ته الله تعالی یاد شي کنه نو دا انسان سره دا نیک سړی دی خو د دې د قشان سړي سره چې تکینه ور سره او ته الله تعالی یاد شي تکینه او ته آخرت طرف ته متوجه شي تکینه یو انسان سره ست توجه د دنیا نه زیاته آخرت طرف ته لاړ شي نو دغه خلک سړي دا نیکان خلک دی او دا د الله والدي او دغه خلکو صحبت اختیارول پکار دي نو فرمای اهدنا الصراط المستقيم وخيم تسملارا وس سملاره د چا ده
صراط الذين لار د هغه کسانو انعمت چې تا انعام کړی دی علیهم پاغي باندې انعام په چا باندې شوی دی نو د دې تذکرہ به هم بیا سورۃ النساء کې راشي ان شاء الله اولئک الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اکثر مفسرون د دې دغه معنی کړی دا چې انبیای کرام د قرنګ نیکان خلق او شهدا او صالحین او صدیقین رښتینی خلق چې کوم دي دا هغه خلق دي چې په دې باندې الله تعالی خپل نعمت کړل د دې نعمت نه ګره دا دنیوي نعمتونه نه دي د الله تعالی ډېر لوی نعمتونه دي چې الله تعالی چاله دنیا ورکي او هغه په دې باندې الله تعالی رضا کی دا د الله تعالی ډېر لوی نعمت دی خدلته کې دا انعمت علیهم نه مراد دنیوي نعمتونه نه دي هغه خلق مراد دي چې داغي اخرت او داغي اخري انجام خي هغه خلق مراد دي نو صراط الذين لار د هغه کسانو انعمت چې تا انعام کړی دی علیهم باغوي غیر المغضوب چې غصه نه دکړې شوی علیهم پاغوی باندې ول الضالین او نه گمراه دي دلته کې بعضی خلکو داسې معنی کړي ده غیر المغضوب معنی دي چې کړي ده نه لار د هغه کسانو چې پاغي باندې غصه کړي شوی ده او نه ول الضالین معنی داسې کړي ده او نه لار د هغه کسانو چې هغه گمراهان دي خو دغه معنی چې نو دا لګ لري ده صحیح معنی وسانه معنی کړي شوی علیهم پاغوی باندې ول الضالین او نه گمراه دي اوس دا مغضوب علیهم نسوک مراد دی ول الضالین نسوک مراد دی نو بعض مفسرین رائے هم دا یو حدیث هم د دې رائے چې دین واغی تایید کوي چې د مغضوب علیهم نه مراد يهود دی او الله تعالی په قران کې دا غیبانی د خپل غضب چې دین دا غي اظهار کړی دی قران کریم کې بیا رستراش او ول الضالین نه مراد گمراه خلق سوق دي نو دا نصرانیان دي وضلوا كثيرا وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل قران کریم کې راځي چې ډېر خلک چې په خپل هم گمراه او نور خلک هم گمراه کړه خو صرف دغه خلک مراد نه دي دغه خلک دغه تفسیر هم ټیک دی خو هغه سره چې هغه د الله تعالی غضب مستحق دی د هغه نه به موږ تاسو سکو پناه بغواړو الله تعالی دې په موږ تاسو خپل رحم وکړي او هغه سره چې هغه گمراه دی نو دا هغه نه د هغه لارې نو د هغه خلکو د صحبت او د هغه خلکو د شمیر نه بمونګه ده الله تعالی پناه غواړو دلته د هدایت او د گمراهی د دې سلور درجې دي لکه گمراهی اول کې شک ریب شک انسان چې نو گمراهی اولنې پټه سره دا شک د انسان په شک کې چې آیا دا خبره ټیک ده کنه ده دا قران ټیک ده کنه ده دا نبی صلی الله علیه وسلم واقعي اخره پیغمبر ده کنه ده د دې شک نه بعد بیا چې نو گمراهی ضلالت راځي دریم نمبر بیا د دې درجه دا ده چې د اهل الحق سره بیا خلق جګړه کوي لکه دا ډیر خلق لګیا یې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ذات باندې د مسلمانانو سره لګیا یو د ملحدین د الله تعالی په وجود باندې چې د مسلمانانو سره لګیا مناظره کوي نو دریم نمبر د گمراهی دریمه درجه سره چې دا بیا د اهل الحق او د صحیح خلکو سره بیا دی وسکي بیا دی جګړه شروع کوي او خپل غ باطل نظریات ثابتولو بیا دی کوشش کوي او اخیری درجه چې دنو دا بیا حتم القلب دغه د دې پزړه باندې بیا الله تعالی مهر او یو هغه خلکو ته بیا الله تعالی هدایت نه کوي لکه ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم داغه تذکره بیا روس راشي یا بل تبع الله عليها چې الله تعالی د دې پزړونو باندې چې دنو بیا مهر وي د قرنګ د هدایت دا غيهم څلور درجې دي اول چې دنو انسان طلب او انابت د انسان اول شک کی خو دا شک کی په دې په دمر مقداري چې د دې طرف ته طلبي چې الله تعالی ما تاسو کی هدایت دویم نمبر په دې کې بیا استقامت راځي څه راځي استقامت په دې دین باندې قائم ودرېدل او د قرنګ اخر کې بیا زیادت ده چې کله دا انسان استقامت اختیار کی نو بیا څه شي د دې په ایمان کې نور هم بیا اضافه او زیادت وشي او اخیره چې د نو هغه بیا رد بالقلب ده کله چې دا مقام انسان ته حاصل شي د دزله بیا بالکل د الله تعالی شي او هغه فذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون بیا د هر وخت الله تعالی یاد د بیا ټول ژوندۍ چې دنو دا بیا د الله تعالی د قانون مطابق به تیریږي سورۃ الفاتحه حواله سره یو حدیث ده الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله فرمایي چې دا سورۃ الفاتحه دا زما او زما د بنده په منځ کې چې دنو مشترک ده وکله چې زما بنده وای الحمدلله رب العالمین کله چې موږ مونږ کې وایو یا عام تلاوت کو نو چې موږ وایو الحمدلله رب العالمین نو الله فرمایي وایزه د سیوه مچ حمدنی عبدی زما بنده زما څوک ستاینه بیان و چې کله زما بنده وای الرحمن الرحیم نو الله تعالی فرمایي الله تعالی ورته فرمایي چې اسنا علی عبدی زما بنده زما څوک ثنا بیان کړه
مالک یوم الدین کله چې بنده داسي وای نو الله تعالی او فرمای مجدنی عبدی زما بنده زما بڑای بیان کړه او کله چې ایاک نعبد و ایاک نستعين دا آیات بنده وای نو الله تعالی د دې په جواب کې فرمای چې دا زما او زما د بنده په منځ کې شریک دی او د بنده لپاره هغه سدي چې هغه غواړي نو چې الله انسان کله او غواړي وای چې ایاک نعبد و ایاک نستعين والله تعالی وای چې ولعبد ما سأل د زمانه لپاره خوم ده چې دا بنده وای چې زستا عبادت کوم واستانه مدد غواړم خو چې زمانه بنده څه غواړي نو زور لسه کوم ورکوم نو دا غینه بعد چې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دا کله بنده وای نو الله تعالی د دې په جواب کې بنده او فرمایي چې هذا لعبدي ولعبدي ما سأل ودا هیڅ چې دنو دا زما د بنده د پاره ده او زما بنده چې مانه سغواړي نو غور لما ور کړی دي د دې نبی علماء کرام یو دا مسله را استله چې سورۃ الفاتحه چې کله موږ تلاوت کوو نو پدې کې په هر آیت باندې بسکو سا اغستل ضروری دي ښا الله تعالی د دې محتاج نه دی ښا کوم تاسو چې په یو سا کې مو وایو الله تعالی د ټولو آیاتونو موږ سکو جواب راکولې شي خو آداب سدي آداب دي چې موږ تاسو سوکو دا یو آیت چې د پمانځه کې تلاوت کوو او که اصل تلاوت کوو چې د سورۃ الفاتحه یو آیت چې دنو دا جدا سکړي شي بیان کړي شي دلته کې یو بل مسله ده سورۃ الفاتحه نوم سورۃ الصلات ده او دا په علماء کرامو کې اختلافي مسله ده چې آیا د سورۃ الفاتحه نه بغیر مونږ کیږي کنه کیږي امام شافعي رحمه الله او دا غي د ملګرو غي د رائے ده چې سورۃ الفاتحه دا د قران دا د لازمي حصہ ده چې چا سورۃ الفاتحه و نه ویل نو دا غي مسجد نه کی لا صلاه الا بفاتحه الكتاب یا لا صلاه الا بام الكتاب احادیث کې دا سرازي چې دا هغه کس مز نه کیږي چې کم پدې کې په منځ کې سورۃ الفاتحه و نه وایي احناف علماء کرام د قرنګ امام مالک رحمه الله دغه علما او فقها او د خیال دي چې د قران کریم د پمانځه کې خاص کر د احناف چې الله تعالی فرمای فقرؤوا ما تيسر من القرآن چې تاسو په منځ کې ولولې هغه چې تاسو ته اساني او بیا د دې حدیث کې چې راځي چې لا صلاه الا بفاتحه الكتاب نو د دې بیا احناف دا وایي چې مطلق قرات چې صرف قرات د په منځ کې سیدنو دا فرض دی او سورۃ الفاتحه د په منځ کې واجب ده نو کچانه سورۃ الفاتحه په خطا کې پاتې شو د احناف په نسبت باندې د سجده هو کې نو داغه منسشه وشو اوس دا یو بل مسله ده چې آیا د امام پسې به سورۃ الفاتحه وایو کنه به وایو یو ځل صحابه کرام دې چل کاوه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سحر مونږ کاوه او صحابه کرام پسې تلاوت وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام راو ګرځید او ورته ویلا و تاسو ما سره جګړه کوي په دې منځ کې یعنی تاسو تلاوت چې دنو دا په مانځه کې مکو د ترمذی شریف صحیح حدیث دی اخیره کې ورته ویل نور تلاوت په مانځه کې نه کوي خو سبب وای سورۃ الفاتحه چې دنو دا په مانځه کې وای نو کم خلق کده امام پسې د سورۃ الفاتحه قرائت کوي نو دا سره جایز دی سره جایز دی خو خبره ده چې یو بل حدیث دی هغه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من کان له امام فقراءه الامام قراءه له د چا چې امامي نو داغه امام قرائت د چای هغه د بنده قرائت هم دی او په قران کریم کې الله تعالی فرمای چې کله د قران کریم تلاوت کیږي نو دې تاسو خاموش شئ فانصتوا واسمعوا د قران کې آیات کې الفاظ راځي چې تاسو سو کوي د قران چې کله بیانېږي او لوستل کېږي نو تاسو دا غي ته شئ خاموش شئ نو د دې بیا خمس لک سره هغه د امام احمد بن حنبل رحمه الله دی چې کله امام پتی زبان تلاوت کوي نو موږ تاسو به سورۃ الفاتحه بیان وایو ښه جهري منځونو کې لکه سار منځ یا د قرانګي ماخام اولنی دوه رکعات شو د مسخوتن اولنی دوه رکعات شو په دې کې بیا سورۃ الفاتحه ویل نه دی پکار ځکه په قران کریم او په احادیث دوه باندې به عمل راشي ها چې کوم تشریکاتونه دي نو په دې کې بیا سورۃ الفاتحه انسان ویل شي ښه دا په دې کې یو مسله ده په دې کې یو بل مسله ده د امین امین چې دنو د سورۃ الفاتحه حصہ نه ده سره د دې حصہ نه ده کچته د دې حصہ نه ده بیا په قران کې لیکل شوی د دې د وجنه په مصحف عثماني عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کوم مصحف کې دا قران کریم را جمع کړو هغه پکې امین نه دی لیکل خو د دې سورۃ الفاتحه نه بعد امین ویل سړي دا سنت دي او دا امام مالک صاحب رائے دا چې دا به امام نه وای دا غره ادا ده چې امام به سورۃ الفاتحه وایي او مقتدیان به پس څه وکي امین به وایي د نبی له صلوات والسلام یو حدیث دی چې کله امام ولد ضالین وایي او ورپسې څوک امین وایي او د امین او د فرشتو امین یو شي نو دغه انسان دعا شو دا قبول شو نو دا د امام مالک صاحب رائے ده
امام شافعي رحمه الله فرمایي چې امین کچرته جهري منځونو امام بم پتیز امین وای او مقتدیان بم پتیز امین وای او د احناف رائے ده چې جهري منځو کا سري منځو پدې کې به امام او مقتدی دواړه امین وای خو مقتدیان به پسلو وای او امام مقتدیان به پسلو وای او امام به صدق دا به پسلو وای نو موږ تاسو چې مونږ کوو او سورۃ الفاتحه ویل شي نو امین کڅوک امام نو هغه به وای او مقتدیان ټول به وای خو به وای پدې کې کله نه کله انسان خلکو نه دا خطا کیږي اولنې رکعت چې انسان شروع کینو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دا ټول به وای او اعوذ بالله وبسم الله به وای په دویم رکعت چې بیا انسان پاسینو بیا بسم الله نه شروع کوي خاص صرف الحمدلله نه چې دنو بیا شروع کول پکار د چې بسم الله پکې وای کچا نه هیره شو په هیره کې ونه ویل خیر د مونږ کېږي بسم الله ویلم په چې دنو دا په مانځ کې او د هر صورت نه مخ کې ویل دا سنت دي خو کچا ونه ویل او د قصدن نه وای نو دا انسان به بیا ګناګاری نو بسم الله هم وای او په اخره کې امین هم وای او امین پسلو او پتیز دوانه ویل چې دا سری دا سنت دي دا د جګړې خبره نه ده د تنوع فی العبادت ویل کې د عبادت قسم نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه بعض حدیثو کې دا سره راغلي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام امین سره دای پتیز باندې ویل دي بعض حدیثو کې راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام امین پسلو باندې ویل دي کوفی ته چې کوم صحابه کرام تلیو هغه 1500 صحابه کرام عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دغه رنګ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه صحابه کرام نو دغه روایت شوی دی چې هغه سویل امین په پسلو باندې ویلو بیا چې په مکه کې کوم صحابه کرام پاتیو نو هغه به امین په تیز باندې ویلو په مدینه کې چې بیا کوم صحابه کرام نو بازو په تیز ویلو او بازو پسلو باندې ویلو دا د جګړې مسله نه ده دا کچا په تیز ویلو هم ټیک دی او کچا پسلو باندې ویلو نو هم ټیک دی دا د جګړو مسله نه ده نو او جی بالکل خجی او د جګړې مسله نه ده مطلب دا دی چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تیز ویل دی او کله پسلو ویل دی نو که څوک پسلو وای دا غم مز بالکل ټیک دی یو شانتي ثواب دی دا د افضلیت او اولویت دا خبره هم جسیدن دا ډیر ټیک نه ده دوانه یو شان سنت دي او د دوانو ته یو شانتي د دې ثواب ملاويږي کچا په تیز ویلو هغه ته عقب عمر ثواب ملاويږي کچا پسلو ویلو هم عقب ثواب ملاويږي نیت په پکې ښه چې وسړی په دې نیت باندې وای چې پته زوای چې دا چا ویل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته بیا سکیږي ثواب به ملاویږي خو یو سړی وای چې زه پته زویم ولې ویم یاره چې کلی کې احناف وسیږي چې د احناف له پلک زور ورکړي نو بیا د دې امین د دې اجر بیا نه ملاویږي بلکې دا بیا الټه ګناه ده بعضی کارونه بعضی مستحب او جایز کارونه چې فتنه خوريږي نو هغه پر خودل چې دا په شریعت کې شته ښه نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها ته فرمایل و زما زړه دا خانه کعبه چې د دې تعمیر 15 ځله شوی دی اول حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله دا جوړه کړې و نو دې کې د حتیم دا چې کوم بهر حصہ دا پکې هم دنه او دا دروازې چې دنه د زمکه سره نږدې اوس خو ډېر اوچته ده اوس خو خلک نشي خته نو بیا د مکه مشرکان یو ځل دې چلو کو دا خبره موږ په سیرت کې ویلې و هغه پیسې راجمع کړو و راځي دوباره د خانه کعبه تعمیر کوون ولته کې وکی یو مشر ویلې حرام مال به پکې نه لګو ټول به پکې حلال مال لګو هغه خپل حلال مال باندې کومه کعبه جوړ کړه نو حتیم هم تی بار پاتې شو هغه به پکې نظرانی خپل خودي د بوتانو ان هغه به خلکو پټولې نو دا دروازه مور لګو چته کړ چې خلک ورته پاسانه باندې نشي اورېدل نو دغه تعمیر بیا وو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم عائشہ رضی الله تعالی عنها ته فرمایل وی عائشہ و زما زړه دا غواړي چې زه د خانه کعبه سکما دا بیرته د ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې تعمیر کوم خو زه د پدې خبره باندې نه کوم چې د استاد قوم دا نوې مسلمانان شوي دي او دا په فتنه کې واقع شي چې د پیغمبر خو کعبه مرانه کړ نو کله نه کله جایز کار او ضروری کار د ابراهیم علیه السلام د مشرکانو د تعمیر نه خو د ابراهیم علیه السلام نقشه قوا کنه هغه خو د وحی مطابق و او پکار و چې داسې شوی خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د فتنې خطر او نبی علیہ السلام یو جایز کار سکو پرې خو نو دې کله نا کله چې کچرته پتیز امین باندې خلک اختلاف راځي او د جمعات او محلي دوه ډلې کیږي نو کبیا څوک د دې وجنه چې یاره فتنه تی خور نشي اسلو امین وای او بیا د اسلو امین ویل سری دا بیا پکار دی ها یو سړی دای وای پدې نیت باندې اسلو امین وای کنه چې یاره جی ځکه مخالفت کومه د حدیثو یا د امام شافعی رحمه الله د ملګرو داغه مخالفت کوم او سلو امین نو دا امین بیا سلو ویل سلی دا بیا ګناه ده
نو په دې نیت باندې ویل چې یاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیز ویلي دی او چا ویلو نو دا بیا سره دا د ثواب دی په دې باندې ډیر ثواب ملوي او چا چې په دې نیت باندې سلو امین ویل چې یاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سلو امین ویل دی اقي ته په ثواب ملوي کم سړی وایي یاره چې حنفیه منو زبې سلو یم یا ز شافعیه مو یا ز اهل حدیث یم زبې تیز یم دغه چې دینو دغه امینونه بیا سکیږي بیا ګناه ده نو ځان د پاره به خپل دین نه جوړو د چا دین به باندې مطابق کیږي دا هغه دین چې هغه د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د خلکو چې ځان ته نمونه یې دي حنفي او شافعي او حنبلي او د قرنګي اهل حدیث او دیوبندي او بریلي پنځپيره دا ټول د جاهلیت نمونه دي دا د ناپوهۍ د وجې نه دي خلکو ځان ته دا نمونه یې مونږ تاسو ته الله تعالی په قران کې څه نوم یې هو سماکم المسلمین مونږ تاسو ته الله تعالی څه نوم یې مسلمانان نو د آدم علیه السلام نواله تر د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پورې د ټول انبیای کرامو دین سو هغه اسلام او ټول چې چا الله تعالی وحدانیت او توحید منل او هغه ټول سو دا مسلمانان او مونږ تاسو صرف مسلمانان یو دا ډلې دغه نمونه پدې کې الجاویدل چې دینو دا نه دی پکار مونږ تاسو صرف مسلمانان یو او په مونږ تاسو باندې غیر مشروط اطاعت دا د چا فرض دی دا د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرض دی دا غینه بعد زمونږ د امت ډیر لوی علماء کرام او ډیر لوی ائمه تیر شوی دي دا غي ټول خبره به مونږ منو ځکه هغه ډیر لوی خدمت کړی دی خو په خبره کې منلو کې به شرط صحیح چې هغه د قران او د حدیث موافقي چې د قران او د حدیث مخالف خبره و نو بیا د امام ابو حنیفه رحمه الله دا غم دا قول دی او ورسره د ټول ائمه کرامو دا قول دی چې کله زمونږ خبره د حدیث صحیح خلاف راشي نو زمونږ خبره سکه پرې دی او صحیح حدیث باندې عمل وکړي امام ابو حنیفه رحمه الله به فرمایل اذا صح الحديث فهو مذهبي وکله چې صحیح حدیث کوم ځای کې ثابت شي نو دا څه دی دا زما مذهب دی نو که یو سړی دی او هغه صحیح حدیث راواخلي او په هغه باندې عمل وکړي او د احناف طریقه پرېږدي یا د امام ابو حنیفه رحمه الله طریقه پرېږدي نو دا د حنفیت نه وځي دا عین یقه حنفیت چې کوم امام ابو حنیفه رحمه الله په داغه چې دینو بنیاد یې خو او هغه طرف ته خلکو منسوب کړل دا مسلکونه ولې جوړ شو په کوفه کې چې دینو چې کوم صحابه کرام لاړه داغه امام ابو حنیفه رحمه الله او داغه ملګرو سبق ویلو نو چې داغه سبق ویلو او هغه د ډیر لوی د فقه او ډیر لوی کار وکړو د دې حدیثونو دا مسائل راوېستا او خلکو امت ته پیش کړ چې یاره مونږ او تاسو په دې باندې عمل کوو داغه شاګردان شرالو د خپل استادانو په طریقه باندې لاړه او سولګ وخت بیا داغه مسلک نسنو جوړ شو مسلک حنفیت تی جوړ شو د قرنګ امام مالک رحمه الله د په مدینه کې چې کوم صحابه کرام نو دی حدیث اوریدلی عقبانی د مدینه علما او عمل شروع کو بیا داغه پسې داغه شاګردان راتلل واغې نس جوړ شو مالکیت جوړ شو د قرنګ حنبلیت او شافعیت دغه مسلکونه هم داسې جوړ شوي نو داسې د قران او د حدیث ټکه نه وخت چې تاسو په ډلو کې تقسیم شي او دا خلافت عثمانیه د ماتېدو نه مخکې ټول مسلمانان چې دین هغه کې دا مسلکونه نه وخه دا خو چې کله بیا د خلافت عثمانیه اخره وخراغه او لک خلافت کمزور شنو بیا په خانقاه کې څلور جمع هم شروع شوی او دا غي سره د مسلمانانو اتحاد او اتفاق خراب شو او په 1923 کې چې کله بیا د مسلمانانو یو غلبه په دې دنیا باندې خو چې کله د قرنګي مسلکی ډلو کې خلک مسلمانان تقسیم شو دا غي د وجنه خلافت عمران شو او د مسلمانانو غو لوی ریاست چې هغه د مسلمانانو یو لوی حکومت تحت چلیدو هغه بیا ټوکړو ټوکړو کې تقسیم شو دا غي نه بعد بیا مسلمانان مغلوب شو الله تعالی دې موږ تاسو ته ځل بیا اتحاد او اتفاق او اقرنګ غلبه را نصیب کړي الحمد لله رب العالمين طول د کمال صفاتنا خاص الله لرضي رب العالمين چې رب د مخلوقات دی الرحمن عام مهربان دی الرحیم خاص مهربان دی مالک دی یوم الدین ورځ د جزاء اياک نعبد خاص د عبادت کو اياک نستعين خاص ته مدد غواړو اهدنا الصراط المستقيم خیر منتسم لارا صراط الذين لا رضا کسانو انعمت چې تا انعام کړه دی عليهم باغي باندې غیر المغضوب چې غسنه د کړه شوی عليهم باغي باندې ولد ضالین گمراهان دي امين دا امين معنی دا چې الله ته زموږ دعا قبول کړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين دو رکعات ڈک دیا اور دو رکعات تشہد تو هغه کې امین ول وای امین تشهد صرف د قل هو الله احد د صورت بلل او امین او بویا